بسم اللہ الرحمن الرحیم اول کو حضرت علی حضرت صاحب دا پدی دومره خسته کو شاعر مانه ډیر زیات داد ور کوم بیا سالار صاحب هم ډیر باندې کوم زبیر صاحب چې څومره مل مانه راغلی ټول ډیر باندې کوم سالې نادا نور خبر یو کړی چې یو غزل بوای خو زما دې دوه شیر نو مخ کې وای سوال دې ذات هم دی ځکه چې پلار مې دا را پرې اوس کوم سالار صاحب ډیر زیات باندې کوم زما شفارس یو کوم دا غزل نو مخ کې او دوه شیر نه چې والله دا هر سړی ور سره سر بوګی دا والله دا هر سړی ور سره سر بوګی دا ما دا سې چې والي چې پر هر بوګی دا والله دا هر سړی ور سره سر بوګی دا ما دا سې چې والي چې پر هر بوګی دا هغه کرا وته نو دومره ولې دی واغه بیا روس کو باندې سلو ور نه باور بوګی دا مننه مننه اگر وطن دومره ولې دی واغه بیا رستو به مزلو ور لا پور به خوګی دا قربان د پښتنو د دغه مینې د انداز چلر لا به در دور کنه بر به خوګی دا قربان د پښتنو د دغه مینې د انداز چلر لا به در دور کنه بر به خوګی دا د تا چې ډیر مننه کوم د غزل فرمایش وکچې دسترګو نا چوخ کې مګریوان ته ورسیږي دسترګو نه چوک کې مګریوان ته ورسیږي دراز خبره لاړه چې جهان ته ورسیږي او ظالم جانان وای الله ته جهل وای معاف کړم سالار صاحب ظالم جانان وای الله ته جهل وای معاف کړم قدم روح کې توې کړ چې باران ته ورسیږي مننه ظالم جانان وای الله ته جهل وای معاف کړم قدم روح کې توې کړ چې باران ته ورسیږي چغک ورته وروکم او غوګ ور باندې ګوند کی وام دوم را چغی و چې اسمان ته ورسی چغه کور ته وروکم او غو کور باندې ګړ کی وام دوم را چغی و چې اسمان ته ورسی کی او چې مینا کې ورګټ شنو بیا کله دې صبریږي سړی ک په هر سمرا تاوان ته ورسیږي د خپل زړه سمرا عجیب دي شاه سوارا وړه باندې خبره لري خفقان ته ورسیږي دغه بدرې شیر چې چداسي پلګتو مې در نه رو باسي نخود با می هزار زلو زیگر نرو باسی ریوان دیت از لمو و غیار چیز نه سخت تایی غمی بوری اکثر خلق دغر نرو باسی